قدرمنو کتون کو دا وقت ز په مسجد قاسم علی خان کې موجود ما دا وقت راته مفتی محمد شهاب الدین پوپلزی صاحب را سره موجود دی مفتی صاحب سمره شهادتونه راغلی دی او صف فیصله شو د کمیټې لاړه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اننا نجلس چې د شوال المکرم روی د هلال په سلسله کې و کثیر تعداد سره پکې علماء کرام شرکت کړو او ګڼ تعداد کې چې دی گواهان هم دلته موږ ته موصول شو او دلته کې موږ سره شپاړس گواهانو گواهی وکړه. دې نه علاوه موږ چې په ضلع پشاور کې کم مراکز مقرر کړي دي لکه دارالعلوم حمایت الاسلام غلجی کندر خیل او سنگو دارالعلوم مفتی نعیم جان صاحب هلته هم چې دی گواهانو زموږ د طرف نه چې دی نمائندگانو گواهی قبوله کړې ده او دا پیره خو بلوچستان او د سند نه هم چې دی خلکو علماء کرامو رابطه کړې ده چې دلته موږ سره گواهان تیر شوي دي. نو ټول پاکستان کې دا تقریبا 129 کسانو چې دی موږ ته مصدقه اطلاع چې ده هغه را رسېدلې ده او مجلس کې موږ سره موجود چې کم کسان وو نو هغه شپاړس حاضر گواهان وو. مفتی صاحب دا ځل بیا په مرکز کې بیل اختر دلته کې بیل اختر دی داغی کسان هم دلته ناستو خو د بده مرغه بیا هغوی اعلان نه کړی شو. اصل خبره دا ده کنه جی چې سر نه مونږ د دې مخې ته دا خبره اېښې ده چې دا اختر او روجې اخترونه او روجې چې دا د عبادت ایام دي او عبادت چې دی هغه موږ تاسې ته د ټول امت ته د عقای نامدار صلی الله علیه وسلم نه میلاو شوی دی. نو څنګه چې هغوی موږ ته د عبادت او تعلیم را کړی دی همدغه رنګ یې د عبادت د ایامو چې دی د تعین تعلیم هم را کړی دی. نو سر نه مونږ دوی ته دا وایو چې موږ که یو خط را کاږو چې موږ به خپله فیصله د قرآن سنت د احکاماتو نه خلاف به نه کوو نو هیڅکله به اختلاف چې دی هغه نه پیدا کیږي. لکه اوس دا نوی چیرمین صاحب چې دی هغه مولانا عبدالخبیر آزاد صاحب دې چې لومبې ملاقات دپاره راغلی او دا خپل د تعیناتي نه پس دلته قاسم علی خان ته نو هغوی ته مونږ تحریری طور باندې دا لیکلي ورکړي وو که د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت طریقې مبارک سره موافق به فیصله وکړه نو مونږ به تل ستاسو حمایت کوو او ستاسو تایید به کوو. نو اوس خبره داسې ده چې دا سوچ او دا فکر چې دی دا جاګوزین شوی نه دی دې ذهن نه دی نیولی د دغه خلکو په زړونو کې. یعنی هلته اعلان کې هم ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک مې ولوستو دا اقا وصیت هم دی ارشاد فرمایي چې ترکت فیکم امرین لن تدلوا ما تمسکتم بهما ما ستاسو په منځ کې دو سیزونه داسې پریښي دي په چیرې دې باندې منګولي ولګول یعنی مضبوطی سره به ونیول نو هیڅکله به نه ګمراه کیږئ. اوس دا هیڅکله به نه ګمراه کیږئ دا ویونکي ذات څوک دی؟ دا هغه ذات دی چې کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذات مبارک دی او الله د هغې په شان کې ارشاد فرمایي چې وما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوها چې محبوب صلی الله علیه وسلم چې څه فرمایي د خپل نفس نه نه مګر هغه څه فرمایي چې د الله د جانب نه ورته وحی شوي. نو دا اوس د وحی خبره ده چې هیڅ ګز به نه ګمراه کیږي څوک چې د الله کتاب او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سنت والا لاره خپله کړي. نو که مونږ الله کتاب او د الله رسول صلی الله علیه وسلم والا لاره خپله کړو د هغې مطابق مونږ خپلې فیصلې کوو نو هیڅکله به اختلاف نه پیدا کیږي. یو جهان من دوی په خپلو خبرو کې شریک کړل چې د ملک مختلفو برخو نه یو سل یو کم دیر شهادتونه دوی ته موصول شوي وو ولې سبا چې دی په خیبر پختونخوا پېښور مختلفو ځایونو کې د صوبې د وړوکي اختر لومبی ورځ چې دا هغه نمانځلی کیږي.